روانہ پدے شربت کے کجورے اور زیتون مکس تھی دعوہ لا ماشاءاللہ شیخ صاحب پدے شربت کے زیتون اور کجوری سرا سرا دا چار صدی دا گوڑے مخوان دے بلے زفانہ تا دا پدے نشتا چی زمان مور دا چار صدی سوچا پختانا وا شیخ صاحب دا آغا تولا خبر دا چی تا تو کتا پختانو رنگ دے سکو کو پختانا تا اسرا کاروبار کرے ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیر اخا خبر دوکلا مسٹر غلام یس مسٹر غلام مسٹر غلام زمان پختانا دیر وقتی پختانه دا یوی خبر خلق دی پا کاروبار کی ایماندار دی چی او دل سر ادری گی سان برا بانو وج دی اور اس تکی گی منا شیخ سیب دا ربو دا از مکہ خودی را بخت اور از مکہ دا اللہ تعالیٰ پا دی باندی طول پی غمبران پیدا کری گی زکو خود پختانو دا ربو خپلو کی دیر امینہ دا دی دا پار خمون تاو سر کاروبار کو شیخ سیب زما دا دعا چی زمون دا محبت و دوستی دی قائم ہوئی انشاءاللہ انشاءاللہ بزور پلار دا خلق زلونا غستل چه وی قتل پستر گو کی دا زان سر مسکی شو سرور کی پجام پسے چه مونا غستل دا
زما دغ اعلان دے زما دغ اعلان دے زما چدا جانا دے زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما چدلے لا دا زما دغ اعلان دے زما دغ اعلان دے زما دغ اعلان دے زما چدا جانا دے زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما چدا لیلا دا زما چدا لیلا دا زما غلامہ
دا ته چرته غیبې زه خو در پسې لیونی شوم اور بس یارکا زر خبیم ولی پسو یار ورا نن دے پاٹولا ورس کی ماں تا یو ٹیلیفون نہ دے کڑے او زے وچ ستا موبائل ملاو او ستا موبائل بند رہ جی و زما رورا تا بالکل ٹھیک وے ہنن زما دے زر نو کار او زا اگے پس تلو ما دے جو مالک ود ما روٹھو و ظالم دا سی کارو نہ مکا تا تا پتہ دا چستا سر زما سر بالکل بندیوان دے چے اول آزادی نو وینم نو قسم پخ دے جی سات را باندے نے تیری گی زما دے اکھنا ظالم نو نہ پس دا سی کار ڈیڈی ستا سو پستر رکی اوکے آسی بچے تا سو دوارو دا رو رولیو دوستانا میں چولی دا چاکپل زاڑا یاران راتا ریاد شد آغا یاران چو ما نا بزاری دل قربانی دل کچھ کر زما وقت دشمنی را لے غیران دا سی مندک لکی دلندین غش مندکی زما دوستی میں داسی خلق و سروا چی زز مکہ آو آغای اسمان سخو غریبو ما خو پا میدان کی وطا چرتا پا دے نوم را گلے صدق پل وطن ندل ترالم خو دا دشمنی دا یرے نا زکا چی کمش پا پا گوروی اگا پا کور کے دے نشی جس صرف دا خپل پردو او دا یارانو بے وفائی دے وطن ترا رسولے اچھا رشتہ ویل دی چی خدے میں تیوے رانا لاڑے کہ خدے میں بلوی تانا خب میں ساتی نا ڈیڈی سنگ خبر ہو کے قسم پخدے جی زخو پسر تار تار کم واشنا دا سنوی خبری ندی او بیا سڑی تو خپل کلے وطن یادی کی کنا پدی لانجو کنجو کی مرازا پریزا یار زخو دیر خوشحال خوشحال را غلم تا تم یو خوش خبری ویلا تو ما تسا خوش خبری ہو رہے او بیا پنی جنے پسی منڈی والی ناغی کسی بکے اے نا قسم پخدے چی جنکی خو مل دیری لی دلی دی او دا نن مچے کم جنے لی دلی دا کنا اے تا سلام جنے ندا قسم پخدے چی تا خو بلکل بدری جمانا دا بدری جمانا او اے چی سڑے ورطا گوری کنا نو بلکل ورطا گوری دا دنیا تی نئے رشی قسم پخدے چی خاپے رے دا خاپے رے یا لگا کسا تا یو خبر اکم گوڑے پا دیلا انجو منجو کی زان رانو ولی بیا با گوتی مرونے او وقت بدن تیری پا کلار کینا پا کلار پریدا منا پخپل عمر دے سسے نہ دکڑی اس لگے منہ تے نصیب تو نہ کے
سبحان الله. دایا کلی دی پیدا کرل چی تب سمرا کلی ودی دا دنیا پا کلو کلو باندیو دا دنیا کلی زمون دا سلام ارمانی دی اے دا شیخ داود دا تا مرحبا دو تشمی پل حد تیو سریگا دیر دا فریکی دیو کوشش مکوا هریوم هریوم زما لوری داسکه داد دی خار دا شیخ احمد سیب زوی شیخ داود دی نمستی ور توایا چی نو کری دی پخشی وا ماما جی کبا نمستی باندی نو کرمی لابی کی نو داسی نو کری دا سما سلام دی زچیز ماما جی ایمی تک مونگ تا نمستے وی او کنوے خستان او کری زمونگ پا کتاب کے پخشوا نخو زما دا سنو کری پکار دا او نس دا سنو کری کولیشم پوشوی رازا ماما جی دن پا حرمات لار قدم کے خود ما دخل خوگ احساس بسر باندے تندک خڑ دما ہر سوچ لکا پچخو پسر گو سرش دوخ ظالم چیو قدم میں بدر شل کے خود بچے پدے کور کستا بھی عزتی اوشوا خدا آواز استا نا ادے کور تے شیخ احمد بھی عزتی اوشوا زم زم تا سردا لوس کو چدنن نفس سنگ چ زما پہاڑ سو پدے کور پجیداد د مریم حق تے ہم دغسے دغس استام حق تے بچے استام حق تے
دلته سکے بس انکل لگ شادی شاپنگ لرا غلو ما خو انکل ز تاسو نه خفه تاسو ورو زما ته پوس نه کوي او بجه یو خود کارون نه نوزګاری ګو پلار ته پته ده چې په کاروبار کې دومره منډه تنډه دي کنه شیخ احمد لولوا څه سوچ کې پری ہوتی اس سوچ میں نہ کولو اسے بس چمون پکا مسالہ گرا گیری سوری خبر دادا چې زما یو ډېر ضروری کار را پېښ شو او که ژوند وي نو بیا به مېلاو شو اے
یو کب چه اس کو چای خو سر چروڑے مون کو خلانا الا چکل زما د زړه ارمان پرشی سمندر پکاڑا ہے او چپی رقم بخی خیر خودے کنا نپوئے گا مشنا چیزا دا کان پشان سزلو لکا دا موم سنگا بھی لیشو واقعی اشنا تا برا تاوی ہما بنے من دا او بدے میں پے کا چدائش تشیے بھی عشق عشق اوڑے الو ہے مرتبہ دا او بدے کے دیکھ زخمو نشتا دردو نشتا آہو نشتا او عشق سر ترسول دیر گران خبر دا خوز دا عشق دا منزل جو نوے مسافرے میں ہو پدے میں پے کا جدے منزل تبز سنگا رسم عش نہ پمنڈا دے اور نہ پٹھنڈا عشق دد وہ میں جنون تڑون دے داغ پا کا جذبہ دا کم چپزم کا نا آسمانوں کی چھوڑے گی تغواڑا کس غواڑی ست مینا دے
لنے کما اسما لگے شما لگو کڑا نظر پما مین دے ملن کڑا ستار اتل جوڑ بے نیٹی زما وجل دی ستا قتل دنور کاتنا تنور قتل دی تشی زلف الاشرق ورکی لے ونے شم دا کانے ستا دا خائص کدو فرق اب ایکسکیوز می میڈم ایکسکیوز می میڈم دا چې کوم شعر نو ماته واستوې کنه دا زما خپل شعر نه دی دا زما د ضرورت ترجمانی کوي زما د جذبات وکاسي کوي زه تاسو ته دا ویل غواړم جی چې زه تاسو ته سوګم زه تاسو ته دا ویل غواړم جی چې خبره دا چې زه کنه چې زه تاسو سره دا آی لوف یو آی لوف یو خبر خبر چڑی پریکڑو خبر لرزولو نو دا دی مطلب دا دی چی دا دروغ دی دا دروغ دی او دا دی دروغ و شاعتا دا جی کم پت مخ دی سبی و رضا دا پت مخ ضرور کار کو او بیا بتم ماتوے تم ماتوے چی آئی لاف یو آئی لاف یو
شیخ صاحب ټول عمر مو بزنس وکړو او دوستی مو داسې تیره کا چې ټول خلک مثالونه ورکړي. اشرف خانه، یاری او دوستی هله کیږي چې دوستانو د زړه او د ژبې تار یو وي، او زموږ دوستي خو ځکه قایمه ده چې موږ دواړه د یو بل درانوړو. خو ټیک ده شیخ صاحب، خو نن چې زه څه غوښتو دپاره راغلی یم، یېرېږم چې چرته انکار راته ونه کړي. لکه په ځان دې اعتبار نشته او که په ما دې اعتبار نشته چې داسې خبرې کوي. په ځان مې اعتبار شته شیخ صاحب، او په تا مې هم شته. خبره دا ده چې بیا خلک ورور ته حکم کوي. حکم نه شیخ صاحب، عرض دی هغه خبره دا ده چې زه د خپل ژیر باز دپاره ستا د لور مریم رشته غواړم. پوښم شیخ صاحب چې زما دا خبره پتا بدو لګیلا، او زه ستا د دوستۍ قابل نه یم. خدای په امان. ودرګه صاحب خانه، دا څه وې؟ ستا د دوستۍ او ورورولۍ نه خو به زه خپل ځان قربان کړم. خو دا سوچ مې کولو او پریشانه پدې وم چې زه به د مریم لور جدایي څنګه برداشت کړم. خدا صاحب خانه یارا، زما مریم لور دی، تا ته مبارک شي. تا ته ډېره مهرباني. خدای په امان. ما سلام، ما سلام. ډېر صاحب، ډېر پی دې پرا پرې خودي دي. خدای دې خیر کی. خدا دوبی ده دوبی، دلته څوک ورورولي مورغولي نه تاسی. هر سړي خپل مطلب په موټه کې نیولی دی. تا خو زما خور مریم ته د زوی له ورکړه، خو دومره یاد ساته چې یوه ورځ هم دا ورورولي به دې په دې سرو سترګو جړی. اسکوت انا ګل، اسکوت.
بجانی بابا جانی ستاسو پسترگو کی اوکی آو لورے دادا میں جو قتل تازرے میں لخش ہو زب زستان بغیر یو لازم نشم تیرولے نپوئی گم تیر دم رلوی جن بسنگ تیروم سا مطلب بابا جانی مطلب دا چلونا دا پلار پکور کے دا پردکو رمانت بھی او بختور بھی آگا مور پلار دا چلونا چی پایا عزت او پدرانوی دا خپل کورشی مریم زمائنو لیر خوک دوست دا خپل زوی دا پارا ستا رشتہ گوختے وا او دا مزی خبر دادا چی ماور دا آو پر دنیا دا بلچا پا مینہ آبادا دا سما دا زر سلطان بل سوگ دے سما دا جن ارمان بل سوگ دے سما دا جن ابتدا مغا دے او انتہا مغا دے نبیا بچے پزڑے صبر غاٹ تیگا کی دا اخ پلوخ کتا دے دا صبر غاٹ غاٹ بندونا ترزکا چھے زکر چستا نمینی آغا دنیا ہمیشتا پر روانا شوا داس ماوائی بابا جانی داس ماوائی ما پجن کی داسو نہیستا دوخ دے ہیستا دوخ دے پجن کی دن پڑھوں بزن سوار بابا جانی انکار رات ما کوئے پچھے تا مانا پجن کی پڑھنگ بزل دا سے شیخ اس تیرے چیزیں نشم در کولے اما بسر بانے کو تکیل انو قسم پخ دے قربان بیکم درنا خو مریم ما چی چاس رجب اکڑی دا آغا جب آنا پرینے کی لوری آغا جب آنا پرینے کی Thank you.
مریم تا خو تر اوسه پورې تا خپلې مینې اقرار نه ده کړې. ټیک ده، نن به زه ورځم او تا خپلې مینې اقرار وکړم. تا خپلې مینې اقرار وکړم. تا خپلې مینې اقرار وکړم. کوټوالی نه کړې ده تا دا خاموشی ما تستا دا جڑا حال وائی چستا پستر کو کدے چا تصویر دے ما تا ہوا آیا چا آغا سوک دے او دا کم زیادے دے ماما جی کاغا ہر سوک دے خورا ٹولے نمخ کی آغا یو مسلمان دے ماما جی نہ میری گی اس تاغ تصویر سما بستر کی دی سما ذہن کی دی سماج لکھی دی. ہریوم ہریوم اگر یو مسلمان دے مونگا ہندوان یو او مسلمان سر مینا کول ڈیر لوی پاپ دے ہو ماما جی عشق یو مذہب نمنی یو رواج نمنی عشق صرف اور صرف یو عبادت دے ڈیر بے قرار دی بالکل نہ سبری گی پپا تپو نشما چیا گجنے دا اقرار پزے ماتے انکار والے اشنا تو خود ڈیر خوش قسمت ہے چی بیا پلے ما شو کیتے مینے ہزار تھا دوکو کنا ما تو گورا زخو پہ یودا سے جنجل کی را گیرم چی نخ پلے ما شو کیتے اقرار کو لیشم او نے انکار او آغی تا دام پتا نشتا چیسا آغی سر سمر بھی نکو ناشنا ستا دا کیسا خودے را اگتا دا خو زما منزل دیر نیز دے دے زبر زما او نن بدا خپلی منی انکار پا اقرار کی بدلوم او دا حقیقت بمعلوموم تا کم حقیقت پا وجہ چے اگے ماں تا انکار کرے دے نبیر ٹک شو آشنا نن بزم دخ پلے میرے و دا غریبے دا غنزرور ماتوم او آگے تا با سپا سپا وے چیز تا سر بھی نکوم گورا مریم ننزن جگر پا منڈے سما سمخی نخ مشار او کچر زبا دے منڈا کی پاتی راقلم نو دا سیو گنا چس سما دا زرد دنیا با برا نشی اربازا زمنن تاپسی تمرا پا منڈے چی سما پا خو پلے رو خطی او کتن ما پلے غستے داؤ گڑا انکار کو دنیا پتا بدانا دا.
بس کا مریم بس کا بس کا بس کا بس کا خواره پکولا غلغل وورا کی نزستا ارمان نزستا سرمین کو او نزستا د خوبن شاداب دنیا پتا پتا ندا سما دس دنیا پلچا ودا ندا سما مینا سما مینا خود سو گرو نو آغا گلشن دے دچا پا خوش بوی چسا چون دے مت چون دے نا دس نشکی دے تو سما ہے وہ صرف سما بے والا کتے سما نشوی ستاسو بڑھوان دے دیل بیوہ سوالا رہا
مریم بچے زخو ہے آغا لکھ دخ پل رنہ او باسا ولی جی دا غب پل رکستان رکھتا رہا ہی اس میں نہ نوارا او بیا مور پلار دخ پل اولاد دشمن نہیں بچے ماجی ستار بارکم انتخاب کرے دے بچے اما یقین دے چی دسار بستار جون دیر بخوشحالو تیرو دی اگر بچے دادا غلق تصویر دے تو دروغ ہے
خبر مکوئے مالا قبر تو زوال
شیخ احمد ما تا ته دې خبرې ډېر ښه جواب درکولی شو، خو ته زما په کور کې ولاړې. کور کې پاتې شوه ستا د لور خبره، نو هغه به له دې کور کور جوړېږي جوړېږي. دنیا کے اکثر پلاران بچو تو اور کئی اور سرپرائز دا دے چھ ما دا خپل دوست احمد لور مریم ستا پر مکر ولی بچے خوشحال شے کا نا بھائی اگر جی نہیں بالکل ستا ہونے خشتا دا کمچ ما ستا پر نمکری دا خود ڈیڈی سما دزر ملکہ مریم نا بلکہ بل سوک دی نا تا جنہی تا دخپل مزغون ہو باسا ولی چھے احمد سر ما دوستی پر ور ولی کی بدل کری دا ما غصر لوس کرے دے کم جنہی چھے ستا خوا خدا ستا پزل با امنی حکومت کا اگر دزلاو دا مزغون ہو باسا دا نشکے دے دا بالکل نشکے دے ڈیڈی سما دزرنا دا خپل دوستی دیوالو نمتا ہوا سما پمین دا خپل مشاری شہرم ادروا ما چکم جنے شرم مینہ کری دا ہم مکہ جنے بزما دا جون ملگری جھوڑی گی آگا نا مریم کو جھوڑی گی زستا فلاری تزما فلار کو جھوڑے گا مورا اولاد چھے دا اولاد دا پارا سے سوچ گئی دا گئی دا خجوان دا پارا گئی خستا صدا فیصلہ زمان دا جن دا بہتری دا پارا نا بلکہ زمان دا جن دا تباہی دا پارا دا خویا فتح چیزا و مریم سرا ہچ چھرے وادو نکم اگر سکا چیزا ما مینہ زمان پختو او زمان مرد مریم نا بل سوک دا او زمان دا پختو سر ترسوم ڈیڈی سر ترسوم شیخ سے داتا تو چل رہا ہے مستم ما تو وہ ہے چیزا مچاتا ہے سلط پارا مرا مستم شیخ سے اگورا اگورا لما دلور ستا دنا سا سحل شو اگورا البازا اگورا Thank you.
کم لور په مخ چې ما ټول عمر خندا لیدلې وه هغه لور نن ما سره خبرې نه کوي، ما نه خفه ده. بعد بچے زه چې کله پیدا شویم او په ښه بد پوه شویم نو ما د مور پلار کټ ته هم نه دي ژړلې، خو د مریم د سترګو دوه اوښکو زما زړه سورې سورې کړو. اربازا، مریم کې داسې څه کمی دی چې تا هغې سره د واده کولو نه انکار وکړو؟ شیخ صاحب، ستاسو لور مریم کې هیڅ کمی نشته دی، خو زه مجبور یم او ځکه زه د خپل زړه په کور کې مریم له ګور نشم جوړولی، ولې چې زما د زړه په کور کې مریم نه بل څوک اوسیږي. ودرېږه اربازا، ستا د زړه په کور کې چې بل څوک اوسیږي او پاغې زما د زړه کور روانېږي، نو قسم بالله چې هغه کور به له دړې وړې کړې. شیخ صاحب، عشق ډېره لویه مرتبه ده او د یو سچ عاشق مددگار الله الله د یاد ساته. جنم کنڈلی رو باسا نو اغستا جنم کنڈلی روخ کا اوستا جنم کنڈلی شیخ داؤد سارا رو آتا بیا شیخ داؤد ستا پسر مالا ڈیرا گٹا شوڑا لاکا اس بستا وعدہ دا شیخ داؤد سر کی گی آو دا دا پندت کنڈلی ندا دا ستا خپل کنڈلی دا تا دیر لالچی انسانی تا تا ماما ویلم تا ماما نو تا کنزل کول دی Thank you.
نفرت مکوا
نور به می سمر کړي نور به می سمر کړي اخر تک ور سر ما کیسه کمه دي ما کیسه کمه دي چې ته زمامین ته تمره پسپخ نظر ګوري ما ته وره ما ته یو زما چې ستا په مینه کې لیوانې سپیل نه کړ زما خدا نه بزانه ما نه پجهانه ما او یو تی یو تی خدای خبر چې ستا په سینه کې زړه او که سخت کار نه کړو ویری کیږي دا چې سما زمینی نه انکار کړي وای نن به ماته وي چې ته سما زمینی نه انکار ولی کې ولی کې ولی کې سما دې انکار بچوره دا وایي سما دې انکار بچوره دا وایي ته بورا بورا چې ته یو مسلمان یې
الله الا الله الا الله محمد محمد رسول الله رسول الله जानान क्रमा सिंगार जान क्रमा तब जहरान क्रमा पमी
رو رو قدم نکا زرک می زخم نتا نشید نظر تا تور پا مخالو نتا رو رو قدم نکا زرک می زخم نتا نشید نظر تا تور پا مخالو نتا نن حالت می نور کا جھوڑتا پنگڑو شور کا نن حالت می نور کا جھوڑتا پنگڑو شور کا زخمی یا مشرا تکور کا ہم کا زخمی زخمی یا مشرا تکور کا تاتا اشنا وایم نندر تر کیا وایم تا سرمی نکڑم دا در کا صفا وایم تاتا اشنا وایم نندر تر کیا وایم تا سرمی نکڑم دا در کا صفا وایم اور بلا خور کا جھوڑ دا بنگڑو شور کا ہمیں کا زخمی زخمی یا مشرا تفور کا اور بل چ خور کرما جوڑ دے بنگڑو شور کرما دخل خائص یارا بل بپتا اور کرما اور بل چ خور کرما جوڑ دے بنگڑو شور کرما دخل خائص یارا بل بپتا اور کرما شیخ صاحب تالور میں زمان گول جوڑے گی زما کو تو بڈولے کی راضی خود ارباز دپارا نا تا غلام دپارا جکہ جو غلام ہم زما سوئے دے وا سبحان وا کہ رور دی وی ستا پشا کہ دوست وی نہ ستا پشا زمان درو ولے و دوستے خو بخل کو مثالو نور کول اس بخلق من بائے لانتو نوری زمان دا لور صدا کلونو امیر خونده کل بیده یو غارا کیا چه او کل دا بل غارا کیا شیخ صرف دا یو جنی و لب یو بالخوخ نی در باز آخ وخ نزن سنگ بجون کری او بیا غلام هم زمان دوی دی زبا دوارو که ایس فرق نکو دوارو ما تا یو شان دی وا عجیبا پختونه لما پا کور که ولاره زکر تا کش نکو اصف خانه زب یار زنه ده مینت کن دیده ده لرشم لرشم دیده ده زنه ده مینت کن لرشم Mm-hmm.
مریم ته مریم ته مریم ته سوګي څه سوګي ته مونږ ته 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 Oh!
وګورا داسې بیا سلا شکان داسې کم چې نه د ځان پروا کوي او نه د جهان، صرف د خپل عشق په اور کې سوزي میډم. ولې چش ډېره لویه مرتبه ده، ډېره لویه مرتبه ده، خو تاسو غوندې خلک په دې خبرو نه پوهېږي، نه پوهېږي. सिंगार कड़े दे मातर सर प्यार कड़े दे माँ प्यार कड़े दे माँ प्यार कड़े दे पलास की राका ओरुना पूरी पतुनिया का तैयारे लास पलास की राका ओरुना पूरी पतुनिया का पद्माशुस्तर गुदी जमा बजल गुजार करे दे मातर सर प्यार करे दे माँ प्यार करे दे माँ प्यार करे दे لهم ناراض خوبونا پس جوړ شوی نی دا غونا مال لهم ناراض خوبونا چوی او زل استاد خپلې مخددار کړي دے ما در سر پیار کړي دے ما پیار کړي دے ما پیار کړي دے سرګی دی توري پرن جوړکړي لېچې دی ډکې ته بنگړوکړي सिंगार कड़े दे मातर सर प्यार कड़े दे माँ
پیار کرے دے ما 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 پیار کرے دے ارمان پاتی وی راجا نن بدرلا غم پورا کم راجا What?
یاله که غلامه دا کم خورا وانی بس تا یار نور میں پدے وطن کی زرد لگی زب پاکستان کا زب دا سوی یاله که غلامه اے
ددا شي خدي کې ګوتی موا شکلو یا مرتبه دا شي خدي کې ګوتی موا دانت دوزو نو کې صدا شي خدي کې ګوتی موا شکلو یا مرتبه دا شي خدي کې ګوتی موا شکلو یا مرتبه دا شي خدي کې ګوتی موا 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 شي خدي کې ګوتی مو
زدلر ونه کما اسو ما لگه شما لگو کرا نظر بما مینه دی ملن کرم ستا راتلر جوڑ بینه دی زما وجل دی ستا قتل دنور کاتنا تنور قتل دی تش زلف الاشرق ورگی لے ونے شم دا کانے استاد خائص کدو فر اب ایکسکیوز می میڈم ایکسکیوز می میڈم دا چکم شیر نو متاستو وکنا دا زما خپل شیر نو دی دا زما د زړه ترجمانی کئ زما د جذبات وکاسی کئ ز تاسو دا ور غواړم جی چې ز تاسو ته سوګم ز تاسو دا ور غواړم جی چې خبر دا چې ز کرا چې ز تاسو را دا آی لوف یو آی لوف یو آی لوف یو وتی دا دو لفظونه نا هاغه تندر ندی چې زما د زړه په کور را پرې وتل زما د زړه دنیا دړ وړې کا ساده خبرې نه هاغه چړې دي چې زما د زړه پرې کړو زب بیام ویم I hate you ام دغسی ستام حق تے بچے ستام حق تے
علیکم. دلته شکی بس انکل لک شادی شاپنگ لرا غلو ما خو انکل ز تاسو نه خفه تاسو ورو زما ته پوس نه کوي. او بجه یو خود کارون نوزګاری ګو پلار ته پته دا چې په کاروبار کې دومره منډه تنډه دي کنه. سوچ کے پری ہوتی اس سوچ میں نہ بولو آسے بس سڑیا چدامون پکم مسئلہ کی راگیر سوری خبر دادا چې زما یو ډېر ضروری کار را پېښ شو او که ژوند وي نو بیا به میلاو شو.
یو کب چه اوس کو چای خو سر چې روټۍ به وکړو خو لا نه الا چې کله زما د زړه ارمان پوره شي سمندر پکاڑا ہے او چپی رقم بخی خیر خود ہے نا نپوئے گا مشنا چیزا دا کھانے پشان سخزلو لگا دا موم سنگا بھی لیشو واقعی اشنا تا برا تاوی ہما بنے من لا وہ بدھے میں پے کا سدھائش سے ہاں عشق عشق اڑے الو مرتبہ تھا وہ پدے کے دیکھ زخم نشتا درد نشتا آہو نشتا او عشق سر ترسول دیر گران خبر تھا خسد عشق دا منزل جو نوے مسافرے ہو پدے میں پے کا جدے منزل تا بز سنگا رسم اش نہ پمنڈا دے او نہ پٹھنڈا عشق خود دو میں جنو تڑون دے داغ پا کا جذبہ دا کمچ پزمکا نا آسمانوں کی چھوڑے گی سواڑی
قاسم خانه په دې شربت کې کجورې او زیتون مکس دي دا واخله ماشاءالله شیخ صاحب د دې شربت کې زیتون او کجوري سره سره د چار صدی د ګوړې خوند دی ولې زفانه تا ته پته نشته چې زما مور د چار صدی سوچه پختنه وه شیخ صاحب دا خو ټوله خبره ده چې تاسو کې د پختنو رنګ دی څه خو پختانه تاسو سره کاروبار کوي ماشاءالله ماشاءالله ډېر ښه خبره دې وکړه مسټر غلام یس مسټر غلام مسټر غلام زما پښتانه ډېر خوښ دي پښتانه د یوې خبرې خلک دي په کاروبار کې ایماندار دي چې یو ځل له سره ودرېږي ځان به راباندې ووجدي خو رستو کېږي مه نه شیخ صاحب د ربو دا ځمکه خو ډېره بختوره ځمکه ده الله تعالی په دې باندې ټول پیغمبران پیدا کړي دي ځکه خو د پښتنو د عربو خپلو کې ډېره مینه ده دې لپاره خو موږ تاسو سره کاروبار کوو شیخ صاحب زما دا دعا ده چې زموږ دا محبت او دوستي دې قائم وي انشاءالله انشاءالله چوی قتل پستر کو کی دزان سر مسکی شو سرور کی پجام پسے چمنا مست
زما دغ اعلان دے زما دغ اعلان دے زما چدا جانا دے زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما چدلے لا دا زما دغ اعلان دے زما دغ اعلان دے زما دغ اعلان دے زما چدا جانا دے زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما چدا لیلا دا زما چدا لیلا دا زما خبر لرزولو مطلب دادے دادے دروغ ضرور او بیا تم ماتوے تم ماتوے جی آئی لو یو آئی لو یو Oh, oh, oh.
شیخ صاحب ټول عمر مو بزنس وکړو او دوستی مو هم داسې تېره کړه چې ټول خلک یې مثالونه ورکوي. اشرف خانه، یاري او دوستی هله کېږي چې دوستانو د زړه او د ژبې تار یو وي، او زموږ دوستي خو ځکه قایمه ده چې موږ دواړه د یو بل درانوړو. خو ټیک ده شیخ صاحب، خو نن چې زه څه غوښتو دپاره راغلی یم، یېرېږم چې چاته انکار راته ونه کړي. لکه په ځان دې اعتبار نشته او که په ما دې اعتبار نشته چې داسې خبرې کوي. په ځان مې اعتبار شته شیخ صاحب، او په تا مې هم شته. خبره دا ده چې بیا خلک ورور ته حکم کوي. حکم نه شیخ صاحب، عرض دی هغه خبره دا ده چې زه د خپل ژیر باز دپاره ستا د لور مریم رشته غواړم. پوښم شیخ صاحب چې زما دا خبره پتا بدو لګیدا، او زه ستا د دوستۍ قابل نه یم. خدای په امان. بدرګه صاحب خانه، دا څه وې؟ ستا د دوستۍ او ورورولۍ نه خو به زه خپل ځان قربان کړم. خو دا سوچ مې کولو او پریشانه پدې وم چې زه به د مریم لور جدایي څنګه برداشت کړم. خدا صفخانه یارا، زما مریم لور دی، تا ته مبارک شي. تا ته ډېره مهرباني. ما سلام. تیر پی دی پیرا پری خودی دی، خدای دې خیر کی. خدا دوبای ده دوبای دلتا سوکرو رولی مور ولی نتا سای. هر سڑی خپل مطلب پا موٹ کی نیولی ده. تا خو زما خور مریم تده زویل ورکڑا، خو دوم را یاد ساتا چی یو ورز هم تا رو رولی بده پا دیس رو ستر گو جڑه. اسکون انا گول اسکون.
بابا جانی ستاسو پسترگو کی اوکی آو لورے دادا میں چو قتل تازرے میں لخش ہو زب زستان بغیر یو لازم نشم تیرو لے نپوئی گم تیر دم رلوی جن بسنگ تیروں سا مطلب بابا جانی مطلب دا چی لونا دا پلار پا کور کے دا پردی کور امانت بھی او بختور بھی اگا مور پلار دا چا لونا چی پایا عزت او پدرانوی دا خپل کور شی مریم زمائنو لیر خوک دوست دا خپل زوی دا پارا ستا رشتہ گوختے وا حضا مزی خبر دادا چی ماور دا آو پر دنیا دا بلچا پا مینہ آبادا دا سما دا زر سلطان بل سوک دے سما دا جن ارمان بل سوک دے سما دا جن ابتدا مغا دے او انتہا تا محبتا دا تمنا دا زما دا تمنا دا زما دا تمنا دا زما چدا جانا
غلاما یا لک یا لک غلاما دا تا چرتا غیبی جو خود در پسی لیوانی شما ارباز یا لکا زر خفیم ولی پسو یر ورا نن دے پاٹولا اور اس کی ماں تے یو ٹیلی فون نہ کرے او زے وچ ستا موبائل ملاو او ستا موبائل بند رازی وا زما رورا تے بالکل ٹھیک ہے ہنن زما دے تر نکارو او زاگے پس تلو ما پدے جو مالک ودما روٹھو وا ظالم دا سی کرو نہ مکا تا تا پتہ دا چستا سر زما اس رو بالکل بندیوان دے چے اول آزادی نو وینم نو قسم پخ دے جے سات را باندے نے پیری گی زما دے اکھنا ظالم نو نے پس دا سی کا پستر رکی اوکے اسی بچے تاسو دوارو دا رو رولیو دوستانا میں چولی دا چخبر زاڑا یاران رات را یاد شد آغا یاران چو ما نا بزاری دل قربانی دل کچھ کر زمان وقت دشمنی را لے غیران دا سی مندہ کر لکی دل اندین غش مندہ گئی زما دوستی میں داسی خلق و سروا چیزز مکہ آواغی اسمان سخو غریبو ما خوپا میدان کے وطا چرتا پا دے نوم را گلے صدق پل وطن ندل ترالم خود دشمنی دا یارے نا زکا چی کمش پا پا گوروی اگا پا کور کے دے نشی جو صرف دا خپل پردو او دا یارانو بے وفائی دے وطن ترا رسولے اچھا رشتہ ویل دی چی خدے میں تیوے رانا لاڑے کہ خدے میں بلوی تانا خبہ میں ساتینا ہاں ریڑی سنگ خبر ہو کے قسم پخدے جے زخو پسر تار تار کم واش نا دا سنوی خبری ندی او بیا سڑی تو خپل کلے وطن یادی کی کنا پدی لانجو کنجو کی مرازا پریدا یار زخو دیر خوشحال خوشحال راغلم تا تم یو خوش خبری ویلا تو ما تا سا خوش خبری ہو رہے او بیا پنی جنے پسی منڈی والی ناغی کسی بکے اے نا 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 قسم پخدے چی جنکی خو مل دیری لی دلی دی او دا نن مچے کم جنے لی دلی دا کنا اے دا سلام جنے ندا قسم پخدے چی دا خو بلکل بدری جمانا دا بدری جمانا او اے سڑے ورطا گوری کنا نو بلکل ورطا گوری دا دنیا تی نئی رشی قسم پخدے چی خاپے رے دا خاپے رے یا لکا قسم تا یو خبر اکم گوڑے پا دیلا انجو مانجو کی زان رانو ولی بیا با گوتی مروڑے او وقت بدن تیری پا کلار کیلا پا کلار پریدا منا پخپل عمر دے سسے نہ دکڑی اس لگے ہم تے نصیب تو نہ کے
ماشاءالله. سبحان الله. دای خپل دې پیدا کړل چې تب سمره خپلې د دې دنیا په کلو کلو باندې د دنیا خپل زمونږ د سلام مرمانې دي. اے دا شیخ داوود دا ته مرحبا. Don't touch me. بل هڅه وسیګا ډېر د فریکې دی کوشش مکوا. هریوم هریوم زما لوری داسکه دا دې خار د شیخ احمد صاحب زوی شیخ داوود دی. نمسته ورته وایا چې نو کری دی پخشی. وا ماما جی کبه نمسته باندې نو کر ملاوی کی نو داس نو کرے تا سما سلام دی زچیز ماما جی. اے می تک مونگ تا نمستے وے او کنوے خستا نو کری زمونگ پا کتاب کے پخشوا. نا خو زما دا سنو کری پکار دا او نزد دا سنو کری کولیشم پوشوی رازا ماما جی. دن پہر مات لار قدم کے خود ما دخل خوگ احساس بسر باندے تندب خڑ دما ہر سوچ لکا پچخو پسر گو سرش دوخ ظالم چیو قدم میں بدر شل کے خود بچے بدے کور کستا بھی زتی اشوا خدا آواز استا نا ادے کور تے شیخ احمد بھی زتی اشوا زم زم تا سردا لوس کو چدن نفس سنگ چما پہر سو پدے کور پجے داد د مریم ہتے